که د روژه په حالت کې الټی راشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، چاته چې په روژه کې الټی یعنی کانګې راغلی نو د ده په زما قضا نشته، یعنی روژه یې نه ده ماته. او چا چې قصدن الټی وکړي نو دی د دغې روژې قضا راوړي.